الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. قدر منو لدنكو أو ردنكو خويندو أو رنو فدي خبر باندي تاريخ عقل أو نقل قواهدي أو زمك بمشاهدة كهم راغلي دا چ اکثر انسانان د رزق په وجه باندې فاسقان شوې دي، حرام خواره شوې دي، پریشان شوې او بد اخلاقه شوې دي، همدغه د رزق په وجه باندې په حرص او هر ناروا کې واقع شوې دي. د دنیا هغه محبت چې انسان په ناروا کې واقع کوي، نو دې باره کې مقوله ده چې دا محبت دنیا او حرص دنیا دا د هر خطایی اصل او جرړه ده. حب الدنیا رأس کل خطیه، محبت له دنیا سره هغه محبت چې هغه انسان په ګناه باندې باعث کوي، هغه محبت چې انسان بد اخلاقی ته مجبوروي، هغه محبت چې انسان حرام خور جوړوي، نو دا د هر خطایی هغه جرړه او اصل ده. حال دا ده چې رزاق او رازق او خير الرازقين دا الله سبحانه وتعالى دا، نو ولي مونږ داسې کارونه نه کوو چې الله سبحانه وتعالى هم راضي شي او مونږ تاسو ته رزق هم میلاو شي. الحمد لله زموږ دا دین چې دا جامع دین ده، دې کې د دنیا او د آخرت ښېګڼې پرتې دي. په دې کې ټول هغه څه موجود وي چې مونږ ته په دنیا کې پایده راکوي یا مونږ ته په آخرت کې پایده راکوي. نو مون خبره په دې کې ذکر کوله چې الله سبحانه وتعالی د رزق دپاره، د رزق د برکت دپاره، په رزق کې د پراخي دپاره هغه اسباب پیدا کړي دي. نو په رزق کې د پراخي او برکت اسباب ذکر کېدو، نو مون دا خبره ذکر کوله چې هغه کوم اسباب دي چې انسان الله هم راضي کی او رزق هم وګټي، د انسان نه الله هم خوشحال شي او رزق هم ورته میلاو شي. نو هغه اسباب ذکر کېدل، ځینې اسباب په مخکیني درسونو کې هم الحمدلله ذکر شو، په دې نن درس کې به ستاسو په وړاندې باندې ځینې نور اسباب ذکر کړم. نو د رزق د پراخي او برکت بل سبب په زړه او دماغو کې د آخرت فکر او سوچ او غم کول، په زړه او دماغو کې دا د آخرت سوچ او فکر او غم پیدا کول، دا کار چې ته کې، نو دا د حلال رزق د پاک رزق د پاره ډیر بهترین سبب ده. د دې په وجه باندې به تاته الله سبحانه وتعالی پراخه رزق درکړي، د دې په وجه باندې به تاته الله سبحانه وتعالی حلال رزق درکړي. ته په خپلو دماغو، خپل زړه، خپل فکر کې د آخرت غم پیدا کړه، د آخرت سوچ پیدا کړه. قدرمنو، دا څه وړه او معمولی خبره نه ده، دا ډیره لویه خبره ده چې د رزق په پیدا کولو کې د انسان سره د آخرت غم وي، او دا ضرور اختیارول په کار دي. قدرمنو، د انسان سره باید همیشه دا فکر وي چې پس د مرګ به ما سره څه کیږي، زما حالت به څنګه وي، زه به کامیاب شم که به ناکام شم، په قبر کې به د حساب متعلق، د نکیر و منکر په سوال جواب کې به زه پاس شم او که به ناکام شم، آیا زه به الله سبحانه وتعالی ته سپین مخی پیش شم او که به تور مخی پیش شم، ما ته به عمل نامه په ښي لاس باندې راکړی شي او که به په ګس لاس باندې راکړی شي، میزان به مې دروند شي او که به دروند نه شي، د قیامت هغه سخته ورځ او سخته ګرمي او بیا هغه رش او اوږده اوږده انتظارونه هغه څوک کولی شي چې د قیامت ورځ 50,000 کاله ده او په هغه کې به انسان باندې سوری هم نه وي، هلته به نمر نمر وي، ګرمي ګرمي به وي او بیا به رشم وي او انسان به
بالکل بربند وي نو هغه اوږدو انتظار او دا رقم دغسې رش دغسې سخت ګرمي دا څوک برداشتولی شي؟ هلته کې لوږه ده او تنده ده، نو د چا سره چې داسې غم وي چې د دې مشکلاتو نه به زه په کومه طریقه باندې خلاص شم، هغه څه اعمال دي، هغه کوم کارونه دي چې زه یې وکړمه چې د قیامت په ورځ باندې دغه سخت ګرمي ماته اسانه شي، ماته د الله سبحانه وتعالی د طرفه سوری میلاو شي، زه په هغه یخو نورانی غونډیو ډیرکیو باندې کینم چې هلته مزیدارې هواګانې چلیږي، مزیدار سوری به وي او مزیدار خوشبوی محول به وي. نو دغه سوچ چې د انسان سره وي نو الله سبحانه وتعالی ده ته درې قسمه انعامونه ورکوي، حدیث کې راغلی دي. او څوک چې د دنیا بالعکس د دنیا فکر والا جوړ شي، د دنیا غم والا جوړ شي، دنیا خپل مقصد وګرځوي، خپل مقصد حیات وګرځوي، نو الله سبحانه وتعالی ده ته درې قسمه عذابونه ورکوي. لکه دې باره کې زه تاسو ته صحیح حدیث بیانومه. حدیث کې راغلی دي عن انس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت الآخرة همه وفي رواية نيته جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. قدر منو داد أنس رضي الله عنه روايات داركم دا زيد بن ثابت رضي الله عنه روايات دا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نقل دي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل دي سوك چه آخرت خپل هدف أو مقصد وگرزوي دا آخرت په سوچ او فکر کې شي نو الله سبحانه وتعالى به زړه غني کی، زړه به موړ کی، یو نعمت به دا ورته میلاو شي او د ده معاملات کارونه او فکرونه دا به ټول دا جمع کی، یعنی ده ته به د ګټې او فایدې اسباب او چانسونه ټول ورته را یوځای کی. دنیا به ورته دریم فایده هغه دا نعمت داده چې دنیا به ورته په تابعداري او اسانی سره راځي. درې قسمه نعمتونه به الله سبحانه وتعالی ورکي، یو دا ده چې الله تعالی به زړه غني، زړه به موړ کړي، زړه به غني کړي، بل د ده کارونه، د ده معاملات، د ده فکرونه به ټول ورته راجمع کړي، یو ځای به شي ټول دې په څه کې چې ده ګټه ده، په څه کې چې ده فایده ده، هغه چانسونه، هغه مواقع به ټول ورته رایوځای کړي، نږدې به ورته راولي. بل دا ده چې دنیا به په تابعداري او اسانی باندې د ترازی د دنیا د حصول د پاره دومره زیات مشقت ته به ضرورت نه وي، دومره زیات محنت ته به ضرورت نه راځي، ډیره په اسانی به رزق ورته ملاویږي. دا چې څوک خپل مقصد حیات آخرت وګرځوي، خپل هدف آخرت وګرځوي. بل طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي او څوک چې دنیا د خپل ژوند مقصد او هدف وګرځوي، خپل د ژوند هدف، خپل د ژوند مقصد دنیا وګرځوي، ټول سوچ او فکر په دې دنیا کې وي، نو الله سبحانه وتعالی به ده ته درې قسمه عذابونه ورکړي. یو دا ده چې فقر او محتاجي به د ده د سترګو په منځ کې واچوي، سترګې به یې وږي مطلب. بل دا د کارونه او معاملات به یې ګډ وډ وي، خواره واره به وي، دا بل شخص خو ګډوډ نه و، د ده ګډوډ شو، خواره واره شو، د دنیا امور متعلق به ډیر پریشانه کی، الله تعالی راگیر به کی، الله تعالی به راگیر کی، او د دنیا مال او رزق به د ډیرو منډو ترلو سره، د ډیر محنت او خواری سره سره صرف عمر ورته میلاویږي څومره چې الله تعالی ورته لیکلی وي. تاسو سوچ وکړئ قدرمنو، چې څوک خپل مقصد دنیا وګرځوي، خپل هدف دنیا وګرځي، خپل سوچ او فکر او غم ټول دنیاوي، آخرت ورنه هیر وي، نو الله سبحانه وتعالی خو یو دا کار کوي چې د ده دا فقر د ده په سترګو کې اچوي، د ده د سترګو منځ کې لیکي، او محتاجي همدارنګه الله تعالی محتاجه فقیر هغه ګرځوي، سترګې به یې وږي د ده شخص.
کارونو معاملات به ګډ وډ وي او مال به عمر ورته ملاویږي څومره چې الله ورته لیکلی وي. ډیر محنت به کوي، شپه ورځ به لګیا وي، ډیر خپل طاقت به ډیر صرف کوي، خپل ډیر نور مال به لګوي چې نور مال راوړي، خو په هغه مال باندې به ډیر مال نشي ګټلی. دکان به ډیر ښه ډک کړی وي، عمره ګټه به درته نه کوي. ډیر مزدوران به ساتلي وي، د کار کسب د لپاره به ډیر اسباب برابر کړي وي، خو د دغه ډیرو منډو ترډو سره سره د ډیر مشقت او محنت سره سره عمره رزق به الله سبحانه وتعالی ورکوي څومره چې الله تعالی درته لیکلی ده. قدرمنو، دا روایت امام ترمذی رحمه الله په خپل سنن کې راوړی ده، امام ابن ماجه راوړی ده، دارومی راوړی ده، امام احمد په خپل مسند کې راوړی ده، ابن ابي دنیا راوړی ده، او نور علما په خپلو کتابونو کې ذکر کړی ده چې څوک دنیا خپل مقصد ګرځوي، څوک دنیا خپل هدف ګرځوي، خپل ټول سوچ او فکر دنیا ګرځوي، دته الله سبحانه وتعالی دغه درې قسمه عذاب ورکوي. او څوک چې خپل مقصد، خپل هدف، خپل سوچ او فکر د آخرت وګرځوي، هغه شخص ته الله سبحانه وتعالی دا درې قسمه انعامات ورکوي. قدرمنو علماء کرامو د دې مثال داسې بیان کړی ده، وایي د یو شخص ده یو چرګ لري، چرګ ده هغه ته یو لپه یو تاکه غنم ورکوي دی، نو هغه راواخلي، څه دلته واچوي، څه دلته کې ورته واچوي، څه هلته واچوي، څه هلته واچوي، لرې لرې ځایونو کې ورته خواره واره کړي، نو هغه چرګ ټوله ورځ لګیا وي هغه یو تاکه غنم ایله په ډېر محنت او خواري سره راجمع کړي او خپل ویخوري، طعام یې وګرځوي. او بل طرف ته که همدغه یو تاکه غنم دې راواخله په یو ځای باندې چرګ ته واچوه، نو هغه یو چرګ به لګیا وي یو ځای بل ځای بل ځای به ګرځي، ټوله ورځ به ستړی وي، ستومانه به وي او ډېر به وګرځېږي، خو هغه یو تاکه غنم هغه به هم ډېرې دانې تر پټې پاتې شي. او دغه چرګ دا به دویم چرګ دته دغه مالک هغه دغه غنم راوړو په یو لوښي کې ورته واچول، په یو کاسه کې ورته واچول، نو هغه دا غنم ووخوري په دې یو ځای باندې، ټول ستړی به هم نه شي او ټول غنم به هم ورته میلاو شي، او ابل چرګ نه به ده ته زیاته آسانی په ډیر کم وخت کې به دغه غنم دی حاصل کړي. نو د دنیا مثال همدغه سره علماو دې سره ورکړی ده. قدرمنو، په یو بل روایت کې راځي، څوک چې د آخرت سوچ او په فکر کې شي نو دنیا به ده پسې خپله راځي او د هغې نه به خپله برخه اخلي. دنیا به ده پسې خپله راځي. په صحیح و ترغیب کې داسې الفاظ راغلي دي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت نيته الآخرة جعل الله تبارك وتعالى الغنى في قلبه وجمع له شمله ونزع الفقر من بين عينيه وأتته الدنيا وهي راغمة فلا يصبح إلا غنيا ولا يمسي إلا غنيا ومن كانت نيته الدنيا جعل الله الفقر بين عينيه فلا يصبح إلا فقيرا ولا يمسي إلا فقيرا. قدرمنو، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی د چا چې آخرت نیت او قصد وي نو الله سبحانه وتعالى به غنا د په زړه کې واچوي، سترګې او زړه به موړ وي، سترګې به مړې وي، زړه به موړ وي، او د ده معاملات او کارونه او فکرونه دا به ټول ورته راجمع کړي. معاملات کارونه به ګډوډ نه وي، بلکې دا ټول کارونه به الله سبحانه وتعالی ده ته راجمع کړي. او د سترګو نه به یې فقر وباسي. قدرمنو، دا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم وینا ده چې د ده د سترګو نه به فقر وباسي، سترګې به یې مړې وي او دنیا به ورته تابع شي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي، نو چې سهار ورباندې راځي هم به غني وي او چې ماښام شپه ورباندې راځي هم به غني وي. دا په صحیح و ترغیب کې شیخ البانی رحمه الله دا روایت راوړی ده. او د چا چې قدرمنو د ژوند مقصد هغه دنیا وګرځېده نو الله سبحانه وتعالی به فقر د ده په سترګو کې واچوي، د ده د سترګو منځ کې به هغه الله سبحانه وتعالی به ور واچوي فقر، سترګې به یې وږي.
نو سهار به هم فقیر وي او ماښام به هم محتاج وي. قدرمنو، دا روایت شیخ البانی رحمه الله په صحیح ترغیب کې راوړی ده، او ابن ابي دنیا راوړی ده، او نور علماو په خپلو خپلو کتابونو کې راوړی ده، امام حارس په خپل مسند کې راوړی ده، او شیخ البانی رحمه الله په صحیح ترغیب کې راوړی ده. معاذ رضی الله عنه هغه ویلی دي د دنیا او آخرت مثال داسې ده لکه د یو چا منزل مقصود وي او مخې ته یې پل وي. یو کس د یو ځای ته روان ده، خو مخکې ورته پل را او په دې پل باندې لاره ورغلې ده، په دې پل باندې لاره ورغلې ده. اوس که دغه سړی اراده وکړي او په دې پل باندې په خپله پورې وځي، نو منظور مقصود ته به ورسیږي. او که د دې پل اراده وکړه، هغه ځای اراده یې کړې ده، نو دی به په دې پل باندې ورپورې وځي. او که یو سړی د دې پل اراده وکړي چې یار زه دې پل ته ځم، دغه سبب ته دې ته متوجه شي، نو هغه ځای ته خو به نه ورسیږي، بلکې کېدی شي دا پل هم خطا کړي. خو که پل ته ورسېدو خپل منزول مقصود ته خو نه رسېدو. نو همدغسې د دنیا مثال د قدرمنو، چې انسان رسول الله صلی الله علیه وسلم دې کې فرمایلی دي چې دنیا به ذلیله ورته راځي، دا یې هسې بې معنا خبره نه ده کړې د الله رسول صلی الله علیه وسلم، بلکې دا یې حقیقت ویلی دی الله رسول صلی الله علیه وسلم. یو کس که معاذ رضی الله عنه وایي د آخرت اراده وکړه، نو دا داسې مثال لري لکه یو کس د یو ځای ته روان ده، یو پل ده، د هغه ځای اراده یې کړې ده، نو دا پل باندې به خپله ورتېرېږي. که دوی اراده کړې ده او که نه ده کړې، په دې پل باندې به ورتېرېږي، ځکه دی هغه مقصد ته ځان رسوي، او مقصد ته چې رسېږي په دغه پل باندې به ځي. او که یو سړی هغه اراده دغه پل کې، نو هغه خپل ځای ته خو نه رسېږي، دا پل ته به هم یا ورسېږي یا به نه ورسېږي. نو دغه رقم د آخرت مثال ده، چې یو انسان که د آخرت اراده وکړي دنیا خپله ورته میلاوېږي، که ده اراده کړې ده او که نه ده کړې. نو داسې دی کې داسې دنیا اراده تاسو مه کوئ، تاسو اراده د آخرت وکړئ، په دې نیت تاسو دنیا کې ژوند تیر کړئ، آخرت په نیت باندې بې تکلف به رزق به تاسو ته میلاو شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده ده موږ تاسو سره، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده زموږ تاسو لپاره کافي ده. الله سبحانه وتعالی به موږ ته د دنیا زموږ پریشانیان به هم حل کړي او د آخرت پریشانیان به هم حل شي، ځکه دغه شخص د منزل مقصود اراده کړې ده، د دې لپاره اسباب غوره کړي دي. دا پل دنیا ده، په خپله لاره کې ورته راځي انسان ته. نو قدرمنو، زموږ تاسو ته پکار ده چې د آخرت متعلق فکر وکړو. د حدیث الفاظ داسې هم راغلي دي: ومن تشعبت به الهموم في احوال الدنيا لم يبال الله في اي اوديتها هلك. په چا چې د دنیا متعلق فکرونه او غمونه ډیر شي، په چا باندې چې د دنیا متعلق فکرونه او غمونه ډیر شي، نو الله تعالی باک او پروا نه کوي چې په کومه کنده د دنیا او غمونو کې هلاک شو، هلاک به وي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته پیغام ده چې تاسې په ځان باندې د دنیا غمونه مه ډېروئ. د دنیا متعلق به داسې نه پریشانه کېږي چې تا ته ستا نه خوب وتښتېږي، تا ته بیا خوب نه درځي، مونځ دې ګډوډ شي، په مونځ کې د سوچونه د دنیا متعلق شي، دومره به دنیا په ځان باندې نه غالبه کوي. که نهیې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ومن تشعبت به الهموم في احوال الدنيا، په چا چې د دنیا متعلق فکرونه او غمونه ډیر شي، غالبه شي، نو لم يبال الله في اي اوديتها هلك. الله سبحانه وتعالی باک فروا په ده باندې نه کوي په کومه کنده د دنیا او غمونو کې چې هلاک شو، هلاک شوی به وي. رواه ابن ماجه، دا روایت امام ابن ماجه په خپل سنن کې راوړی ده. غرض مې په دې خبرو کې دا ده قدرمنو، چې موږ تاسو ته پکار ده چې د آخرت متعلق فکرمند شو. دنیا به الله سبحانه وتعالی موږ ته خامخا راکوي، دنیا به ګټو، خامخا به ګټو، خو دومره به نه ورته پریشانه کیږو چې بالکل موږ تاسو نه آخرت هیر کی، موږ تاسو نه د خپل منځ کې توجه خرابه کی، زموږ تاسو نه نور مقصودی کارونه خپل ولیان رانه هیر کی، د مور و پلار خدمت رانه هیر کی، د خپل خپلوانو ملاقات رانه هیر کی، عادت ګونه به نه پریشانه کیږو دنیا متعلق.
کدو چې پریشان شو زموږ تاسو بیا الله سبحانه وتعالى فقر زموږ په سترګو کې اچي زموږ سترګې بیا وږي او کچیرته موږ تاسو دنیا غټله لاسم په دنیا کې دا سوچ او فکرم په آخرت کې دا لاسم په دنیا کې دا سوچ او فکرم په منځ کې دا د دین په یو بل کار کې دا نو دنیا به هم موږ وګټو او آخرت به هم راته ملاو شي الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو سره د آخرت فکر پیدا کړي وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين.